حدیث کې نبی علیہ الصلات والسلام منع کړی نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم. پیغمبر علیہ السلام چې تاسو پر لپسې روزې منیسئ وصال دې ته وایي چې د شپې هم روزې او د ورځې هم روزې او چوټي پکې نه وي او کالو سره روزې نیسي. نو دا پیغمبر علیہ السلام کول نو صحابه هم دا شروع کړل. نو بعدې کسانو ته ګرانه شوه نو پیغمبر علیہ السلام منع وکړه. نو صحابه وایي د الله رسوله تاسو چې صوم الوصال کوئ تاسو مسلسل روزئ. د پیغمبر علیہ السلام وایي ایکم مثلی تاسو چته ما ته رارسېدی شي ما باندې خپل رب خوراک او څښاک کوي یا خو دره چې حقیقت کې ما له راکوي خوراک او څښاک او یا دره چې الله تعالی ما له توفیق راکوي د غذا کار هغه کوي یوتیمونی ربي ویسقینی. نو تاسو صوم الوصال مه کوئ. او بعضې روایتو کې راځي پیغمبر علیه السلام شفقتن منع وکړه چې اسن دا امت په مشقت کې واقع نه شي. نهان الوصال رحمت اللهم دا پیغمبر علیه السلام په دې باندې رحمت او شفقت کو نو صحابه کرام یې منع کړه. عن ابي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال في الصوم. پیغمبر علیہ السلام منع کړی وا پر لپسې روزې مو ساتي. وقال له رجل یو سړی وویل انک تواصل الله رسول تاسو چې وصال کوئ. نو نبی علیہ السلام فرمایل وایوکم مثلی تاسو کې کم یو زما په شان دی. انی ابیتو یطعمنی ربی ویسقینی زه خدا سے حال کې شپه تیروم چې ما د رب غذا راکوي. استغفر الله.